আদরমনে মাসুদুলকো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ দে জুনদুন প্রজন দাওতাস পদি তাবজিন দিরতে আখবারনারি আ পদি ওয়াখিন দিরতে আখবারনা কি আকসাত ওয়া জামার জু দি বাজতাক ওয়া নারদে জামদু দি আরি মুসবত মানফি আ কোন আকসাত ওয়াখকি দি আরি বাদা ওয়াখিন দাতু তাশিকু সেব বিনজরাত ওয়াখিন نن نو د دې لپاره ډاکټر صاحب ته بلنه ورکړه ده چې په اردو باندې خبرې وکړو. ګردې هم د انسان په وجود کې یو له مهمو او حیاتي عضلاتو یا مهمو سیستمونو څخه دي چې د انسان په ژوند کې ډېر مهم او حیاتي رول لري. دا چې په کومو وختونو کې ګردې خرابېږي او یا ګردې مشکل سره مخامخ کېږي، همدارنګه کله کله په ګردو کې تیږې پیدا کېږي او یا هم کله کله ګردې پاړسوب کوي، چرګ پیدا کیږي او انسان ته کله کله ډېر سخت مشکل پیدا کیږي. نو دا چې ګردې ولې خرابېږي، د دې د خرابېدلو علتونه او سببونه به کوم وي، او همدارنګه د کوم خوراک یا خوړو په اساس باندې د موږ تاسې ګردې له مشکلاتو سره مخ کیږي، او که کوم خواړه وخورو نو د دې ګردو مشکلات به د موږ تاسې کمیږي. د دې ټولو موضوعاتو د ښه څېړنې لپاره مو بلنه ورکړې ده قدرمن او معزز ډاکټر صاحب غلام نبی سیار صاحب دم باندې ورکړه. سیار صاحب د یورولوژي په برخه کې ترینر متخصص ده، او الحمدلله علي تحصیلات یا د پوکل تحصیلات چې کوم دي دا په خارج کې ترسره کړي دي. همدارنګه دی د انډو یورولوژي په برخه کې یا هغه عملیات چې په حساب یو خو اخلاص جری ده، یو پټه یا بسته جری ده، په هغه برخه کې هم لاسرسی لري. له هر څه مخکې ورته ستړمي سي ورکړی وایي. ډاکټر ستړمي سي، بخیر علي. تشکر تاسې نه چې موږ ته مو وخت راکړو چې خپل هېوادوالو سره کوم مشکلات چې لري حل. ډاکټر صاحب سلامت شي، مهرباني د تاسو راتګ نه یو جانمن نه ځکه هم د میلخانې وخت مهم ده، او په عین وخت کې ډېر وطنوال تاسو ته په میلخانه کې انتظار وباسي. خو دا چې تاسې د شخصی ګټه له ملي ګټو نه قرباني کوئ، نو تاسو ته خدای پاک اجر درکړي. ډاکټر صاحب راځو چې باندې چې ګردې خو د انسان په وجود کې مهم رول لوبوي. دا چې ګردو په عمومیاتو باندې به خبرې وکړو چې ولې ډېر خلک د ګردو له ناروغیو یا له مشکلاتو څخه سر ټکوي، د دې مشکلات یا ستونزې به څه وي، یا ولې ډېرو خلکو ته د ګردو ناروغي پیدا کیږي؟ نو دې په باره کې زه باید ووایم چې چون ګردې چې تاسې مخکې وویل چې یو حیاتي اعضاوې دي، په ملا خلف طرف یا شا طرف کې موقعیت لري، دا دوه دانې دي. تاسې وویل چې ولې خلک ډېر دي ګردو په امراض اخته کیږي، دا یو څو علتونه موجود دي. یو علت یې دا ده چې پخوا وخت کې تشخیصي وسایل کم و، اکثره ناروغیګانې ګونګې پاتې کېدې. اوس الحمدلله په افغانستان کې هم تشخیصي وسایل څه لابراتواري دي، څه دا نور وسایل دي، د ګردو امراض په ښه ډول تشخیص کیږي او مرکزونه موجود دي، دلته تداوي کیږي. یو علت یې دا ده چې پخوا دا ناروغۍ ګونګې پاتې کېدې، اوس بل ملا کیږي، ډاکټر تشخیص کوی شي او تشخیص ته رسیږي. دویم علت یې دا ده چې موږ اکثره خلک د داسې اوبو څخه استفاده کوي چې هغه اوبه د ګردې دپاره مضرې وي، په انګلیسي اصطلاح کې هارد واټر ورته وایي یا سختې اوبه. دا اوبه چې کله وڅکي دا په ګردو باندې فشار راوړي، د فلټریشن ګردو ته یو څه مشکل وي، نو په دې اساس ناروغ د ناروغۍ سره مخامخ کیږي. دویم علت یې دا ده چې اکثره خلک که څه هم د ګردو تکلیف ولري، یعنې داسې حکایه کوي په کلینیک کې چې د ملا په شا کې ګونګ درد لرم، دا د پوه شي چې دا د ګردو درد لري، د ګردو معاینات باید وکړي. په هغه وخت کې باید ډاکټر ته مراجعه ونه کړي چې اخیری سټیج، یعنې په لومړیو مرحلو کې ډاکټر ته باید مراجعه وکړي، لابراتواري معاینات وکړي، تر څو چې د دوی د ملا شاتني دردو علت معلوم شي. یعنې بعضې ناروغان داسې وي چې ګردې ډېرې پړسېدلې وي، پړسوب یا وظیفه یې د ګردو د لاسه ورکړې وي، نو په دې حالت کې بیا ډاکټر هم یو څه ناتوانه کیږي. نو خپلو هېوادوالو ته مې توصیه دا ده چې که چیرې د ګردو په امراضو باندې اخته یې، هغه باید درملنه او تشخیص او تداوي په خپل وخت سره وکړي. درېیم علت یې دا ده چې موږ خلک اکثره
خصوصا هغه سپینګيري خزي او نارینه چې عمر دي 500 نه لوړ وي دوی د شکر په ناروغي اخته وي تنها او تنها د شکر ناروغي ته متوجي وي او د ګردو امراسته نه متوجي دا چې یو شخص شکر ډیر لوړ وي او تداوی لاندې نه وي او یا دا چې د تداوی لاندې وي بیا هم د شکر په جریان کې ګردې هم په ناروغیو باندې اخته کیږي چې هغه مختلف علتونه لري نو دې په باره کې خلکو ته متوصیه دا ده چې په خپل وخت سره هغه خلک چې د شکرې ناروغي لري اقلا په میاشت کې یو دفعه خپل ادرار چک کړي او د ګردونو ځان مطمئن کړي او بل علت یې دا ده چې موږ خلک اکثره اوس داسې رواج شوي دي چې بعضې مضره مواد استعمالوي لکه دا غیر الکولي مشروبات الکولي مشروبات دا یعنی په ساده ژبه وایم چې پیپسیانې د انرژیګانې دا اګرچې یو تجارتي شی ده چندان اهمیت نه لري او ګردو ناروغیو دپاره فوق العاده مضرې تمامیږي او همدارنګه موږ بعضې ځوانان اوس بعضې دواګانې استعمالوي چې هغه دواګانې خوابوره وي نو دوی دا استعمالوي دا د ګردو دپاره فوق العاده مضرې ډېرو ښونو قبضه ته دې اشاره وکړله او رازوی هم دغې ته کله کله مونږ دا نشه ور یا د هغو دواګانو نه مه وره چې هغه نشه مونږ ته ورکوي یا په مثال خلکو باندې نشه کېږي عادي دواګانې هم ډېرې زیاتې خو دا د دوا ډېر استعمال یا د هر څه استعمال چې هغه ګردې ته نقص رسوي ډېر کسان مونږ داسې په دې اطراف کې ګورو ډېره ترخه یوناني دواګانې استعمالوي یا بوټي استعمالوي یا بعض داسې نور شیان استعمالوي چې هغه په ظاهر کې دوی داسې فکر کوي چې هغه دا ماته فایده رسوي کله چې په ګردو باندې ډېر بوج وي او دا بوج هم هر څه چې موږ کړو د ګردو له لارې نه اتمان مطرح کېږي د دې لپاره تاسو توصیه څنګه ده؟ ډاکټر صاحب محترم تا وویل چې بعضې خلک یعنی بدون د نقصې بدون د توصیه د ډاکټر نه دواګانو استعمال کوي چې دا طبعا په ګردو باندې بد اغیزه لري او همدارنګه هغه خلک چې یوناني دواګانې استعمالوي چې دوز یې معلوم نه وي چې په کوم دوز په کومو رقم باید وخوړل شي دوی استعمالوي او وروسته د ګردو تکلیفونه ورته پیدا کیږي نو که چیرې تاسې متوجه وای په هره دواخانه باندې یو مار رسم شوی چې دا مار معنا یې دا ده چې که چیرې دوا دې په خپل وخت وخوړه په خپل دوز یعنی د مسلکي شخص نه دي وخوړه تا که چیرې مار هم چې چلوي خدای پاک شفا درکوي او دویمه معنا یې دا ده چې دا دوا خپله زهر دی مار دی یعنی بې ځایه دې استعمال کړه بې دوزه دې استعمال کړه او په خپل سر دې استعمال کړه طبعا په ګردو باندې ډېره بده اغیزه لري چې وروسته بیا تشریح به شي ګردې بعضې امراض لري چې نه ارجا کېدونکي امراض دي په انګلیسي کې ان ریورسیبل ډیزیز ورته وایي په هغه بیا چې یو دفعه مریض اخته شي نو بیا خبره دې ته راځي چې خپلې ګردې باید یې وسکي نو بهتره خبره دا ده چې موږ لکه سترګې لکه زړه لکه نور ارګانونه ګردو ته متوجه اوسېږو د ګردو لپاره هم موږ باید تدابیر ولرو یعنې که کوم مرضونه د ګردو موږ ولرو په خپل وخت تداوی کړو انشاءالله اوس افغانستان کې کوم مشکل نشته مرکزونه جوړ شوي دي تداوی لاندې خلک شته او تداوی کېږي ډېره مهمه خبره ده ډاکټر سلامت شه چې واقعا موږ د سترګو د غوږونو یا د زړه ډېر زیات خیال ساتو او دا چې ګردې لږ له ظاهر نه پټې دي اما فعالیت ډېر مهم ده نو په دې په وظایفو باندې هم زموږ بعضې دوستان نه پوهېږي دا خپله ګرده کوم وظایف مختلفې دي ګرده خو عموما د وجود فلتر ده مثلا هغه مواد چې موږ د خولې د لارې خورو معدې ته ځي د معدې او د کولمو نه جذبېږي کله چې دوی جذب شول د وینې دوران ته ځي کله چې دغه مواد د وینې دوران ته لاړل نو دلته د ګردو وظیفه دا ده چې دغه مواد باید فلتر کړي مضره مواد یعنی هغه مواد توکسیک مواد یا هارد مواد چې په هغه کې کیږي هغه د تشو متیازو د لارې د ګردو وظیفه دا ده چې اطراح کیږي وځي او پاتې باقیمانده مواد ځي ځیګر ته او ځیګر نه نورو ټول عضویت ته توضیح کیږي یعنی که یو سړی هغه ګردې فعالیت ونه لري خو معنا دا چې د ده وینه ټوله په اصطلاح یا میکروب یا داسې مواد ګرځېدل دي چې هغه وجود دپاره مضر دي نو هغه ناروغ ژوند نشي کولی
ګردی وظیفه یو فلټریشن دا او دویمه وظیفه دا ده چې بعضې هورمونونه هغه کوي چې هغه د عضویت په مختلفو برخو کې وظایف اجرا کوي. که چیرې مونږ بعضې متوجه شوي یو بعضې اشخاص دي چې د ګردو تکلیف لري مګر فشار یې ډېر لوړ وي، معنا یې دا ده چې د ګردي صحیح فلټر نه کوي، هغه اوبه او چای او مایعات چې اخلي هغه دوران ته جذبیږي او فلټر هلته نشته چې فلټر یې کړي، د فشار لوړیږي. کله چې فشار لوړ شو په زړه باندې بوج راځي، کله چې په زړه باندې بوج راغلو د عضویت په نورو قسمتو مثلا دماغ سږي دا ټول په مشترکه یو هغه جوړوي، سایکل جوړوي، دا سایکل ټول معیوبه کیږي. کله چې معیوبه سایکل په وجود کې پیدا شو نو شخص عام اصطلاح وایي چې په کټ پرېوتو، بیا هلته په کټ پرېوتی شخص وي، بیا ډېره مشکله وي. بل السلام علیکم سلیم سی. نو قدرمن معزز لیدونکو، که د ګردو په اړه کوم مشکلات لري نو ډاکټر صاحب تاسو خدمت کوي او تاسو کولی شئ د سکرین له لارې نه شمار ستاسو په سکرین ګوري موږ سره په تماس کې شئ. ډاکټر صاحب په ګردو باندې به خبرې ولرو، ډېر مهم وظایف مو لري نور په یوه وخت کې موږ تاسو لپاره مهم دي، خدای اړیکه مو وکړو. السلام علیکم استاد مسی. بلی بلی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم خیر استی شاد مخدا تاسو خیر استی. دوی چې کوم خطا شو پر کوم شي دا به کوم ځای وي خو ډېرې ګولې دي چې د خوراک په اساس باندې یا د دې خپل فعالیت د نو صحیح یا صحیح فعالیت د کولو په اساس باندې تیږې جوړوي، دا چې کومې ګولې تیږې جوړوي نو د اړیکې نه بعد په دې باندې خبرې وکړو. بله السلام علیکم ستړي مسې. بلې بلې السلام علیکم. بلې السلام علیکم ستړي مسې. بلې دا د تلویزیون آواز مو ښکته کوي نو سره په ټلیفون باندې خبرې مو کوي. دا چې ګردي ولې تیږې جوړوي او د دې د تیږې جوړولو علت بد شوي په دې باندې مو رخصت خبرې وکړو. ډاکټر صاحب محترم، هغه ګردي عموما کاڼي جوړوي یا کاڼي جوړوونکي ګردي ورته ویل کېږي چې بعضې اشخاص چې لکه تاسو چې وویل کوم غذایي مواد استعمالوي د ګردو کې کاڼې پیدا کېږي. عموماً افغانستان کې کلسیمي موادو نه ډېره استفاده کېږي. کلسیمي مواد چې دي لکه سبزي پالک، لکه لوبیا، لکه هګۍ، لکه دال، لکه وریژې، دغه شیانو کې پروتول د کلسیم مقدار زیات ده. همدارنګه شیدې، پیروی، چون عموم ملک یو زراعتي ملک ده، دلته اکثر د حیواناتو د لبنیاتو نه استفاده کیږي چې هغه ټول کلسیم لري. یعنی په خلاصه هغه مواد چې کلسیم ولري نو دا د ګردو دپاره مضر دي، او دا کلسیم په ګردو کې کله چې فلټر کوي دا کلسیمي مواد هلته جای په جای کیږي، او دا چې جای په جای شول لومړنی محراک جوړوي. کله چې یو وړکی محراک په ګردو کې جوړ شو نو دې باندې وروسته بعدن لکه ما چې وویل چې هغه خلک چې ډېر د کلسیمي موادو نه استفاده کوي، دا کلسیمي مواد یا تر رسوبات تلته راځي په ګردو کې، په دې لومړني محراک باندې جای په جای کېږي او کاڼې ته زمینه مساعدېږي. ورو ورو دا کاڼې په دې عمر په اوږدو کې ورو ورو غټېږي. یو علت یې دا ده چې خلک باید متوازنو غذایي رژیم واخلي. یعنې که چېرې لروي ساعته خپل غذایي رژیم تنظیم کړي، په بعضې مواد داسې واخلي چې هغه مثلا لکه ترکاري بام دا واخلي، او بعضې نور مواد چې زیات کلسیم نه لري، او بعضې مواد واخلي چې باید کلسیم ولري. که چیرې خپل غذایي رژیم تنظیم کړي نو د کانونه بچ وي. دویم علت یې دا ده چې بعضې خلک په خپلو ګردو کې میکروبونه لري یا انتانات لري. کله چې په ګرده کې انتان موجود وي، ګرده خپله مریضه وي، فعالیت صحیح نه شي اجرا کوي، نو هلته بیا هم دغه کلسیم چې د ګردو د خوانه یا نور میلیونونه چې فلټر کیږي هلته په ګردو کې جای په جای کیږي او لومړنی محراک جوړوي د ګردو. او بل هغه خلک چې کمې اوبه استعمالوي،
یعنی په ورځ کې چې څومره اوبو ته ضرورت وي دوی کمې اوبه هغه کوي. دا چې د ګردې په نوره نړۍ کې د ماهي خواص لري، یعنی کله چې ګرده په اوبو کې نه وي یا اوبه ونه څکي ګرده خپله مریضیږي او د ماهي په شان بیا ژوند ته ادامه نه شي ورکولی. نو ښه خبره دا ده چې هر څوک په ورځ کې پاکې اوبه، که چیرې هغه اوبه مثلا بعضې نقاط د افغانستان کې کلکې اوبه یا هارد واټر موجود وي، که چیرې دوی دغه اوبه خپل ځان ته جوش کړي او بیا یې یخې کړي، یعنی متواتر همدا کار وکړي، دوی به انشاءالله د ګردو امراضونه بچ پاتې کیږي. او بل دلیل یې دا ده چې لکه تاسې مخکې چې وویل، بعضې خلک نور امراض لري، د هغې په بیس کې مثلا شکر لري، د فشار تکلیف لري، د وینې غوړ لري. دا خلک نه یوازې دا چې د هغې سره مخامخ وي، مثلا هغه شخص چې شکر لري ګردې هم د شکرې تحصیل لاندې راځي، یا هغه خلک چې د زړه تکلیفونه لري، د سږ تکلیفونه لري، یا توبرکلوز ولري، دا ټول یو کمپلیکس جوړوي. او په ګردو چون چې ما مخکې وویل چې یو فلتر هغه ده، دا کله چې د دوی دغه مواد دوران ته راشي یا وینې ته راشي، د وینې د لارې چې فلتر کیږي، نو طبعا ګردو باندې هم مضر تاثیر لري. ډېر زیاتمن ډاکټر صاحب سلامت شي، وطن چې حتی شي موږ ته څه لازم وو ټول پکې راغښتلي وو. اما بعضې امراض داسې دي چې کېدای شي هغه له ګردو سره مستقیم ارتباط ولري، زه فکر کوم لکه تاسو شکر ته یادوري وکړه، لکه څوک دوامداره شکر وګري، شکر جیک پاتې شي، نو دا هم په ګردو باندې یو څه تاثیرات اچي. په شکر کې باندې ډېر پاتې شو دغه اړیکې را واخلي. السلام علیکم استاد حسین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. او سر ژوند تلویزیون دا تاسو د روغتیا خبرونه اورئ کله دا څومره ما دا څوره زموږه مونږه سلام شکر په کوم شکل باندې تاسو معنی کوي، چې تاسو د شکر په شتون او نشتون باندې ځان مطمئن کړئ. تاسو برنامه تاسو انشاءالله سره په دې باندې خبرې وکړي کې د شکر لپاره جی ټی ټی او یا ټور پی پی د دوه څورته په اړه کې د دام خبره ده چې بي په سار کې اول په ناره باندې هغه وکړو بعد هغې بیا په مړه شي. بله السلام علیکم. بله بل سلام علیکم. دا کی چې نو نو چې دا یې سوال وکړو چې دا شکر نو ما او دلارم لا د فارا ته شکر وای دی نه دی یې سې سوال په ځواب کې به زده سی وایم چې اجي سې کچری لاس را سې ولې دی د صحاب نار چې هیڅ شی نه کول دی او لا په فارا ته مراجعه وکړي پن دی ویني ټیس وکړي شکر وګوري او په عوامه اصطلاح به نه وایو که چیرې ګلوکوز تولرانت ټیسټ مریض ته وشي نو ایده به ټول مشکل به یې حل شي. خو ایده نه مې خواهش دا ده چې یو مجهز لابراتوار ته چې با اعتباره لابراتوار وي هغې ته دوه ورځې سهار او نهار یې ورشي نو ایده شکر به معلوم شي.
اوس علاوه د دې نه چې په وینه کې شکر معلومیږي نور ټیسټونه د شکر هم شته چې په لابراتوار کې اجرا کیږي. نو حاجي صاحب ته مو دا ده چې ایچ بی این ون سي دا سپین ږیری ده نه وایي چې هغه خو شکر نور ټیسټونه دم وکړي تر څو مطمئن شي. او حاجي صاحب ته یې ما توصیه دا ده چې کله چې عمر زیات شي د اویاو کلونه کچیرې مثلا قوامه ایسیله ګوړه خټکی شکر بوره دا شیان استعمالوي کم دی استعمال کړي او هغې سره دا احتیاط وکړي. او دویم هغه دا ده چې حاجي صاحب خوشبخته ده چې شکر نه لري او یوازینی ده ته یو کار پاتې ده چې هغه شکر به دوه سهاره په نهارې چک کړي که چیرې شکر نه و نو دی د شکر نه خلاص ده توابت کې اشتباه شته کیدای شي چا اشتباه کړې وي او حاجي صاحب ته یې دوا ورکړي. بله سلام علیکم ستاسو مسی. بله وعلیکم السلام جوړ په خیر. مهربان تاسو ښه ستاسو څخه دا څوک یاستي او له کوم څه باندې خبرې نه دا خو د ژوندون تلویزیون در تاسو ژوندون تلویزیون ته زنګ وهئ که بل چیرې ته مو زنګ وهئ؟ ژوندون تلویزیون ده هو تاسو هم ده رد کړی ده خو خیر پارسود نو مشکل خصوصا دې میتود ته یو څو میاشتې ادامه ورکوي سهار په نارې باندې د اوبو څښل سره ځان عادت کوي. او دویمه خبره یې دا ده چې دا ورور باید یو ښه لابراتوار ته لاړ شي هلته د ډاکټر په مشوره د معدې بعضې ټیسټونه اوس کیږي چې هغه ټیسټ وکړي هم د وینې د لارې او هم د ډکو موادو د لارې خپل معدې ټیسټ وکړي. نو که چیرې یو ناروغي ده په نوم د ایچ پایلوري که چیرې هغه ولري نو هغه تداوی لري انشاءالله دا ورور به دې مرض نه خلاص شي. مهرباني ډاکټر صاحب سلامت شي. دای ته وخل بل السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مو سي څنګه دی؟ څنګه ژوندون دی؟ ښه سي. مهرباني وکړه ما دا په څه باندې جوړ کړم ټول څه ته ټول ما دا په دې کې ټول یو ما خو دې په راځه ها بل راځ دا خو خبره دا چې څومره وزن دې څومره ده عمر دې څومره ده او کوم د وینې غوړ یا شکر هم دی؟ وزن دې څومره ده؟ یو نیم کیلو. د وینې غوړ د وینې شکر دا شان خو نه لري؟ دایمي سوځي که کله د شپې په وخت کې سوځي؟ هر وخت سوځي؟ هر وخت سوځي که تا د شپې له خوا نه سوځي؟ داسې ګنګسیات سردردي کسالات خستګي دا شان خو نه لري؟ تږي کېدل نه ادرار زیات کول دا نه لري؟
تند ادرار داشتن نداری؟ نه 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 بیماری می داری که سلسلن کسی ماتنه نه خود درد نکی؟ چه؟ نه دا درد کی؟ دا مختلف علتونه لري. دا کسته مترامیه علت دا چې کله کله د معدې سلسله ځان یې باید بدل کړي. معدې ډېرې چوپ دي. سمه ده، چې هغه څه ده. خو دا نو واسطه څه دی؟ غټ مرض ده، تقریبا عام مرض ده. د دې خلکو په خو تل یا خاصتا د پونډي سوځي. دا مختلف علتونه لري. دا کسته مترامیه علت دا ده چې کچې دا جسد وزن زیات وي، نو زیات وزن موږ تاسې الله تعالی دې موږ تاسې وبخښه. د 15 دېرش کیلو وزن د انتقال لپاره پیدا کړي. کچېری دواړه پښې شي دا 1 کیلو. او موږ خلک د 130 کیلو وزن لري چې په هر پښه باندې وزن زیاتېږي. کله د پښه د عضلاتو هډوکو نه جوړه شوې ده، کله چې د نورمال وزن نه زیات وزن، حتی د موټر په ټایر واچول شي هم هغه ګرځوي. دویم علت یې دا ده چې دا حاجي صاحب که چیرې وزن یې زیات وي، وزن د کم کړي او په څنګ کې دی لابراتوار ته مراجعه وکړي، د وینې د شکر ټیسټ او همدارنګه د وینې د غوړو ټیسټ دا ده وکړي. دا علت ده. او درېیمه خبره یې ما توصیه یې دې حاجي صاحب ته دا ده چې دوامداره د غوړ موادونه او د پروټیني موادونه لکه غوښه دې نه اجتناب وکړي. یو څه وخت لپاره د ترکاري سابه دغه شیان وخوري. او بل هغه دا ده که چیرې د شپې حاجي صاحب څوملي د زیتون په تیلو د خپلې خپې غوړې کړي او بالخ باندې د جګې کیږدي، انشاءالله دا مشکلات نه سلامت صدق صاحب اړیکې مو روانې دي. وم چې نن ما سره پوښتنه شته خو بل د وخت نه راوکړه. قدرمنو عزیز لیدونکو، د موږ قرآن دوام لري، لنډه شاندامه اخلو او بېرته زر راګرځو. موږ سره پاتې شئ. یو ځل بیا هم هرکلی کوم. قدرمنو عزیز لیدونکو، د روغتیا خپرونه ده چې په دې خپرونه کې ما سره ملتیا کوي ډاکټر صاحب غلام نبي سیار. او نن ورځ مو ځانګړې کړې وه د اردو یا پښتورګو ناروغۍ ته. دا چې پښتورګي ناروغۍ څنګه موږ تاسو ته پیدا کېږي او څه باید وکړو، نو برنامه دا روانه ده. موږ تاسې باید په دې باندې پابند اوسېږو چې هغه څوک په دې پښتورګو یا د ګردو په ناروغۍ باندې اخته کېږي، هغوی باید څه وکړي، کوم خواړه وخوري، یا پر مثال کومه دوا وخوري، د خپل دغې ناروغۍ ته په کومه سترګه وګوري. ډېر کسان دي چې د ګردو تکلیف لري یا تیګې لري یا د ګردو پړسوب لري یا په ګرده کې چرګ لري، دوامدار مشکلات لري. ډېر کسان دي چې په ګردې د بعضې مواد خارجېږي لکه پروټین سو، همدارقم البومین سو، ورته نور داسې مواد شته چې هغه د انسان په ګردو کې باید په نارمل شکل باندې له خپل حد نه زیات نه شي. اما دا په دوامداره شکل د ده له ګردې څخه ابراز کېږي او دی د خپلې ګردې ته په کمه سترګه ګوري. دا به وګورم چې ډاکټر صاحب په دې کې څه وایي چې دغه ناروغان باید څه وکړي. ډاکټر صاحب محترمه، تا خپله ښه خبره وکړه. زموږ خلک اکثره وخت د ګردې ناروغۍ لري، مګر په دوای کې غفلت کوي چې دا غفلت د تداوی یا د ګردو د امراضو درلودلو سره دا د خپل وجود سره یوه جفا ده، په خپل وجود باندې یو اضافي بار اچول دي. زموږ خلک اکثره وخت بعضې یوناني دواګانې استعمالوي چې د هغې مخالف موږ نه یو، خو د هغې دوز نه ده معلوم، تاثیرات یې نه دي معلوم. یو چای یو بوټی کشف کړی چې دا د ګردو د امراضو دپاره ښه دي، کیدای شي هغه مؤثر وي، خو موږ یې مخالف خو دی چې دوز یې نه ده معلوم، تاثیرات یې نه دي معلوم. وسنی یا نننی طبابت کې د ګردو په بخش کې نړیوال پرمختګونه راغلي دي چې دې په نتیجه کې یوه ګرده که چیرې یو انسان بیخي پل وي، مخکې به په خارج کې ګردې عوض کېدي، اوس په افغانستان کې هم عوض کېږي. خو ما توصیه خپلو هیوادوالو ته دا ده چې ګردو دپاره دې خاطره چې ګردې مسالمې پاتې شي زیات دی عادي مایاتو نه استفاده وکړئ، نه دا چې د نورو مایاتو نه، یعنې مثلا په اصطلاح هغه انرژیګانې چې پیدا شوې دي سور شین رنګ یې ورکړی او یوه مالټ ویټامین ګولۍ کیدای شي کې وي یا نه وي، که چېرې هغه کیدای شي د پیپسي بوتل ته یوه مالټ ویټامین ګولۍ اچولي وه او انرژي ونه جوړ کړې، موږ خلک استفاده پرې کوي. ما ډېر لیدل دي هغه خلک چې د اوسني انرژیګانو نه استفاده کوي، اکثره یې د ګردو په امراضو باندې اخته ده. نو ښه لاره یې دا ده چې ګردې موږ پاکې وساتو، سهار کې 2 یا 4 ګیلاسه اوبه وڅښو،
او د ورځې په جریان کې مونږ د اوبو نه استفاده وکړو، ځکه الله تعالی د انسان وجود 50% د اوبو نه جوړ کړ دی، نو دا اوبه عوض ته ضرورت لري. مونږ باید اوبه وچکو، پخوانۍ اوبه د وجود نه د ګردو په واسطه باید فلتر شي ووځي. نو که چیرې دې ټکي ته مونږ توجه وکړي، انشاءالله دې ګردې به سالمې پاتې کېږي. او دویمه خبره دا ده، هغه څوک چې د ګردو الواز لري، تکرار زه وایم چې غفلت باید ونه کړي. د ګردو امراض قابل دي تداوي دي، هر نوع درملنه څه چې په پخوا په خارجي هېوادو کې کېده اوس په داخل د افغانستان کې هم هغه درملنه کېږي. ډېره مننه ملک صاحب، دا اړیکه وکړو. بل السلام علیکم، ستاسو بلې. بل السلام علیکم، اورې زموږ اواز؟ شکر سلامت شو تاسو ښه. شکر مرض هم داری؟ شکر مرض هم داری؟ شکر مرض هم داری مرض هم داری تکلیف هم داری ما تو کلو میاستی؟ عمرم چون رسیم؟ خدا چی تاسو خط دوباره میری چی دی کرونا مرض نباید دی مزرو بتنگی گی اوان وقت که دی شکر دی نروغی لور پشار و بزرود نروغی هم ویلی نو د کرونا د مرض نه بعد بعضې نښې نښانې انسان کې پیدا پاتې کېږي. په دې باندې به هم انشاءالله ډاکټر صاحب خبرې وکړي چې هغه سره څه باید تاسې وکړي، نو دا اړیکه به هم واخلو. بل السلام علیکم، ستړي مسي بنې بنې او یاغنیز آواز اوري نن نه پوهېږي د اړیکو کې مشکل ده وکړه خلکو کې مشکل ده خو بلی بلی سلام علیکم او ریزم گواز سلام علیکم خیلی هستی ساعت مخده در سوکی هستی و کمیس کنی میره بلی او که رخ پلو بکنم آور مسا شیف کی در تلویزیون آواز مخده کی مخترم میره بلی سب بلو پس تاسو آواز اورئ، نو پوښتنه مو راسره شریکه کړئ. سره دا یو خبره دوامدار او تکراري کې و چې د هر وخت موږ سره ټلیفوني تماس نیسئ. کوشش په دې باندې وکړئ چې د تلویزیون آواز مو ښکته کړئ، تر څو د تاسو آواز موږ په صحیح شکل باندې واورو. او د برنامې وخت هم ډېر کم وي، او اکثر هم زحمت ویستلی وي د دې لپاره چې د خپلو هېوادوالو ته یو څه رهنمایي شکل باندې د ده د خبر مفید تمام شي. نو دغه طلایي چانس څخه تاسو هم استفاده وکړئ. هغه څوک چې پوښتنه لري، کوشش وکړئ چې په ده شکل باندې مطرح کړي چې هم ده ته او هم نورو هېوادوالو ته ګټه ورسېږي. نو دا اړیکه به خوبه. السلام علیکم، بلې السلام علیکم. وعلیکم خیر، یاستی صاحب مقدر؟ شکر. مهرباني، څوک یاستی او کومه پوښتنه لري صاحب؟ زه شکر لرم او دغه دي تکلیف مندې کا څوکا کی شکر نه دغه دي تکلیف تقریبا زما را یو کال په کې تا شو شکر تقریبا شکر کی کله کله به شکر د تسره د ګردو تسمه کوي هغه نه د کوي چې ګردو مو پادت سي کی او هغه مې نه نه کوي او په پادت کوي او شکر چې زما د یو څه نو ته کوم نه تفکر نه کوي ذکر بندے پریس کې وسه دوره د چې او شو خو دې خلک فرما
دوا خوري دوا خورم دوني خورم سمه ده سمه دوني کړی دوا ان شاء الله موږ هم شکر کډور کړی دا یو څه کار به تاریخ کړی یو څه کار دوني نه دی اوس پوښتنه مو ته سه کوم مشکل دی درته څه پرېږه خبرې بس دې باندې به ان شاء الله ډاکټر صاحب ته خبرې وکړو د دې لپاره به ډاکټر صاحب ته توصیه وکړي چې څه باید وکړي یو دی بعض دواګانو سره اکثریت ډاکټر صاحبان د معدې دوا ورکوي دا اړیکه به مو واخلو چې حتمه د خارج نه ده ستړې وظیفه یاستی صاحب نو کړه دا خو لږ څه خطا شوه ډاکټر صاحب د معدې تکلیفونه خو ډېر زیات دي او ډېر دوستان مې همدې نه هم شکایت کی چې موږ د معدې تکلیف لرو بلې السلام علیکم بلې السلام علیکم بلې تکراری پختنی کی معدا خراب دی تکلیفوں نے چوئی لتوں نہ لگی یہ لت دادا چی افغانستان کی دار روانہ جھگڑا اسٹریس یا خلق خفغان لری دې په بیس کې هم د میډی تیزاب لوړیږي د میډی تکلیف پیدا کوي خدای پاک دا سوله راولي دا مشکل هم حل شي دویمه خبره دا ده موږ خلک مخارش د دواګانې او مخارش غذاګانې خوري مثلا بعضې خلک په کور کې همیشه د پاره مرچ خوري ګرچې د میډی تکلیف هم لري او ورسره مرچ هم خوري او دا خپله مرچ د میډی اسیډیټي یا تیزاب لوړوي او بل هغه علت د معدې د ناروغۍ دا ده چې اکثره خلک مونږ په خوله کې غاښونه نه لري غذا صحیح نه شي هضم کولی یا تیزه تیزه خوري نو یا ورخطا یي که نه نو غذا چې کله صحیح معده نه شي معدې ته ونه رسېږي نو معده هلته بیا خپل تیزاب زیاتې پرازوي او تکلیف ورنه پیدا کوي او بل علت یې دا ده چې هغه څوک چې د معدې تکلیف ولري خپل د معدې ټیسټ باید اجرا کړي شاید ما معده کوم مشکل لري که چیرې یې پایلوژي ټیسټونه وشي دا به ډېره ښه خبره وي او که چیرې هغه خلک چې غاښونه نه لري غاښونه کیږي او هغه خلک چې مرچک استعمالوي هغې نه اجتناب وکړي او هغه خلک چې بېځایه د درد ګولۍ یا دواګانې اموخته شوي وي استعمالوي هغه ته باندې معدې تکلیف پیدا کوي او همدارنګه هغه خلک چې غذا زر زر خوري ڈاکٹر صاحب گردی تکلیف لري یا گردہ کی تیگی لري یا مسانه کی تیگی لري یا پا امده مجرا و یورولوژی برس تس مربوط رازی حالب که بدیجی کی تیگی لري اما دوی دی دی لوجه نه چه بلا خیطه مشکی گی یا ما تا پا عملیات بنده تکلیف یا عذیت را کن کی گی دی تا دوی دیر سخت نگرانی و دا عملیات تزون خیطه بی دا کمک که چواب خورم که دواری بکرلا بغیر نده نسیتاس دی و مریض یا دی نروف پا عملیات بنده خیطه روش کنی بلا کما طریقه احمستا بله هغه خلک چې په دیورولوژي په سیستم کې کانې لري یا په ګرده کې وي یا په حالب کې وي یا په مثانه کې وي دې اوس ډېر اسانه تدابیر راوتی ده یو تدابیر دا ده چې د خپله د ګردې امراض په درو کټګوریو باندې تقسیم شوي دي یعنې هغه خلک چې کانې ولري درې ډوله خلک تقسیم شوي دي لومړی خلک هغه چې د درې ملي متر نه تر نهه ملي متر پورې کانې ولري نو دا خلک د تریپسی ورته وایي یو رقم ماشین ده د شعا په واسطه هغه کانه مشخص کیږي ماتیږي او د مریض ډېرې اوبه یا د رګ د لارې یو دوه سیرومونه اخلي هغه کانه ماتیږي او بدون د دې نه چې عملیات شي کانې نه خلاصیږي دویم هغه کټګوري خلک دي چې د دوه سانتي متر نه یې کانه زیات وي نو دا هم بیا په څو هغه باندې ویشل شوي کچیر دی دی کانے پو مسانے کی وی پڑی رسانے سر اس پا افغانستان کی نوی ٹکنولوجی را غلی چی دی انڈیو نوی جی بخش رتوائی
د دې ماشینو په واسطه مونږ کانه په مثانه کې ماتو کو دین دي نه چې د په مثانه یا په خېټه باندې شک وکړو کانه عمل تر ځای په ځای ماتو او لواش کوو یعنی مثانه مینځو کانه نه خلاصېږي او بل دا چې کچېرې د ده په حالب کې حالب هغه پیپ ته مونږ وایو چې د ګردې مثانې ته من موجود ده چې ادرار د ګردې نه مثانې ته انتقالوي نو دغه پیپ کې کچېرې کانې موجود وي مونږ د دې دپاره هم وسایل لرو هغه کانې هلته جای په جای ماتوو کچېرې بندش موجود وو سټینټ یا یو نری پیپ ورته وایي هغه ورته تېروو د ګردې او مثانې د دې پاره په منځ کې دا یو څه وخت دپاره خپله وظیفه اجرا کوي او دا دې مریضۍ نه خلاصېږي او بل هغه ناروغان دي چې د دوه سانتي مترو غټ کانې لري دا مریضانو ته یو رقم عملیات مونږ ورته کوو چې پی سي این ایل ورته وایي یعنی مریض د نری پایپ په واسطه چې شا د ملا کې داخلیږي هلته په ماشین کې مونږ ګورو یو رقم شوا ده چې د اولټراسونیک شوا ورته وایي دې شوا باندې هلته چې کله دغه پایپ کاڼې ته ور ورسېدو نو هغه شوا دغه کاڼې ماتوي او خپله په دې ماشین کې داسې خواص کېږي چې مات شوی کاڼی بېرته کش کوي سکشن کوي نو دا بدون د دې نه چې مریض غوڅ شي یا شک شي نو اوس وخت کې داسې ټکنالوژي راوتې ده دا که څه هم ورځ په ورځ مدرنه کېږي نو اوس مونږ په دې درو میتودو باندې د ناروغانو کاڼې تداوی کوو نه انشاءالله کېږي دا السلام علیکم استاد حسین بلې السلام علیکم استاد حسین زمین آواز آ رہی بنے زمین آواز نہ ہو رہی ٹیکسی پر گردو کھولا نور زیات پختہ نما سر استا وہ ٹیلی فون نہ ہم را باندھی نو پر گردو باندھ خبر کو بنے السلام علیکم استاد حسین داتسی کوم ناروغۍ کې انسانانو ته په دې باندې تکلیف پیدا کېږي چې د ګردې مشکلې زیاتېږي په مثال لکه مونږ تاسو مخکې یادولي ورځ په شکر کې د ګردې تکلیف زیاتېږي همدارنګه په لوړ فشار کې یا په نورو مرضو کې خو په عین وخت کې کوم ناروغان یا کوم اشخاص په دې ګردو په ناروغۍ باندې اخته کېږي دا دوه کټګوري خلک دي او هغه کټګوري خلک دي چې دوی پخوانی د ګردې امراض درلري مثلا یوه مور د پخوانی د ګردې مرض لري او ورسره اوس هم علامه اخلي چې د دې ګردې د فشار لاندې راځي یعنی د حمل دوره دې ته مشکله تمامېږي د دې خویندو ته ما دا ده توصیه دا ده مخکې له دې نه چې حمل واخلې خپلې ګردې که چیرې ناروغ وي هغه باید تداوي کړي او بیا د حمل په جریان کې به دوی د مشکلاتو سره نه وي مخامخ خصوصا ما ډېرې میندې لیدلې دي چې د حمل په جریان کې پښې پړسېږي یعنی دوی په ګردو باندې فشار وي ګردې صحیح فعالیت نه شي کوی د دوی پښې پړسېدلې وي او یا د سترغلي یا د سترګو دا چاچاپېره دغه کله چې د سار د خوبه راپاڅېږي دا پړسېدلې وي یا لاسو کې پړسو دا موجود وي نو دې ډول ناروغانو ته هم توصیه دا ده مخکې له دې نه چې دوی خپل حمل واخلي خپلې ګردې باید چیک کړي که چیرې ناروغ وي لومړی هغه تداوي کړي بیا خپل حمل واخلي او بل هغه ناروغان دي چې نور مشکل لري مثلا د وینې مشکل لري کم خونه وي بعضې مریضان او بعضې خلک وینه یې زیاته وي چې پولیسایتیم یې ورته وایي د دې په بیس کې که چیرې ناروغ دا مشکل هم ولري او د ګردو مشکل هم ولري ناروغ حتی رینل فیلر خواته ځي رینل فیلر معنا یې دا ده چې ګردې فلج کېږي بیا ګردې کار نه کوي یعنی ګردې د وجود یو پیرادار ده چې که چیرې په وجود کې هر توکسین مواد یا زهري مواد وجود ته داخلیږي د دوی وظیفه دا ده چې دا باید اطراح کړي او کله چې دا اطراح کړي نو د دې په جریان کې که چیرې خپله ګرده د اطراح کولو په جریان کې مریضه وي نو بیا دا نه اطراح کېږي ناروغانو ته نور مثلا د شکر مریضانو ته که چیرې ګردې هغه وي اوس وخت کې زیاتره مونږ د جمهوریت په روغتون کې زیات مریضان د ګردو د فلج د وجې مراجعه کوي چې په عامه اصطلاح ورته وایي چې ما ګردې خرابې شوي دي یا فلج شوي دي
کله چې د دې یوریا او کریاتینین موږ وګورو د ګردوی وظایف بالکل مختلف وي او بیا د درملنې د هیموډیالایز یا په عامه اصطلاح د وینې فلتر کول وي نو دا د مریض دپاره یو څه مشکله تمامیږي چې هر میاشت هر پنځلس ورځې هر هفته باید دوی راشي او خپلې ګردې تصفیې دپاره راکړي یعنې د ماشین په واسطه د ګردو یا د وینې تصفیه کاري کوي نو موږ وطندارانو هیوادوالو دې نه مو غوښتنه دا ده هر څوک کچیرې هر مرض کچیرې ولري خیر ده یو معنه ده د ګردو هم په تر څنګ کې ترسره شي مثلا یو مریض ده هایپرټینشن لري یا د وینې لوړ فشار لري ښه خبره به دا وي چې د نورو معاینات تر څنګ کې د ګردې وظیفې هم وکتل شي تر څو چې هغه درملنه چې ډاکټر صاحب د قلبي یا ډاکټر صاحب د شکر ورته کوي د ګردې وظیفه ښه نه وي نو هغه دوام خپله مضره تمامیږي او مریض باندې یو اضافي فشار راځي نو د دې په خاطر د مونږ ګرانو هیوادوالو نه مو غوښتنه دا ده تکراراً وایم چې اوس په افغانستان کې الحمدلله لابراتوارونه مجهز شوي دي د عملیاتي وسایل اوس هغه عملیاتي وسایل په افغانستان کې موجود دي بدین د دې نه چې مونږ مریض شک کړو د دوی کانې راوباسي بدین د دې نه چې مریض شک شي د دوی پروستات غوده مونږ راوباسو بعضې سیسونه راوباسو نو ښه خبره به دا وي چې د خپل صحت د خوالي او د ساتنې په خاطر مجهز مرکز ته مراجعه وکړي او خپلې ګردې چک کړي ډېره زیاته مننه صاحب تاسو د توصیو نه مننه تاسو د راتګ نه مننه سلامت اوسئ قدرمنو لوازیدونکو که څه هم ټلیفون نمبر روان دي او په عین وخت کې ما سره سوالونه هم لپاتې دي خو دا څه وخت راسره یادین دي کې نو مجبورم باید ډاکټر صاحب ته اجازه ورکړو له تاسو نه هم اجازه غواړو په پاک او سپېسلې خدای هم سپارو ښه دا به بریالي اوسئ مننه تاسو نه مننه چې موږ ته مو وخت راکړو او د ژوندول تلویزیون نه مننه چې د خپلو هیوادوالو دپاره هغه خپرونې خپروي چې د دوی په ګټه وي ډېره مننه سلام علیکم